سلام علیکم ګران قدرمند ورونو دغه زمنګ و تاک ده هغه تاواله ده مزار شریف دغه خیالی ګل ده د ننګرهار او هغه بل ملګری چې ده زمنګ او دس کوي دغه زمنګ و تاک ده دغه سوره ځکیږي موږ ته دې سورایانو را کړی ده دغه د دغه سامان یې څه ناڅه موږ ته را کړی ده پوه شوې بس اوس یو څه چاره ده کوي او دغه سپیولا نومېږي د لغمان شریف ده دغه ترکاری بس څه ناڅه سامان هم ځان ته را وړی بس دغه هلته یې ځان ته پخو او زموږ هیله دغه ده د دغې مشرانو نه یا د هغې نورو نه پوه شي زموږ خو غم څه ناڅه خوړل شوې ده باید په دغه ځایانو باندې زور ورواچي دغه کم یو چې زموږ سفارت کې دي چې موږ بیرته ترکیه ته واړی نه بیرته افغانستان ته ځکه هلې ظلم زیاتې کتلي دي نو زموږ عرض باید دغه زموږ مشران واخلي چې بیرته ترکیه ته واړی نه افغانستان ته ځکه شپږ میاشتې په لاره تېرې کړې دي څلور میاشتې هم دلته سوریه کې تېر کړې دي یو میاشت هم زندان تېر کړی ده نو بیخي په بد حالات یو موږ وایو چې بیرته ترکیه ته وړو او هلته خپل کاروبار وکړو.